نه او ښکاري بې لوزه شوې، ګړی د انتظار ختمیږي. ښکاري بې لوزه شوې، ګړی د انتظار ختمیږي. چاپېره ګورم نه راځې مې په نظر جانانه. ډېر زبردست، ډېر زبردست. اتفاق مو د ژوند راز دی، کامیابی ده. اتفاق مو د ژوند راز دی، کامیابی ده. خدای دې کړي چې پښتانه ورته تیار شي. کم دې نشي د پښتو د ناوي حسن، د نقیب د زړه په وینو د سینګار شي. سلامونه ملګرو، نیکې هیلې، احترامات په دغه امید چې روغ جوړ بئ ملګرو. نور کله چې څنګه تاسو ته معلومه ده، زما سره یو نه یو ملګری، ادبي ملګری زما سره په دغه روښانه ستورو کې به دغه پروګرام کې ملګری وي. دغسې نن را سره هم یو ستوری عزت غفار عزت صاحب ملګری دی او پرمان دی را سره. نقیب صاحب، ستاسو ډیره مننه چې تاسو وخویستو او په موږ پسې راغلی او زمونږ نه دا ریکارډینګ وکړو. یقینا چې ستاسو زیار د ستاینې وړ دی او ستاسو د سعودي عرب په دې شګله نظمکه په دې ستړي ژوند کې چې تاسو د پښتو ژبې د پرمختګ دپاره کومې هلې ځلې کوئ، یقینا چې دا د ستاینې وړ دي او موږ په تاسو باندې ویاړو. او تاسو دواړو ته هرکلی وایو چې تاسو راغلی او موږ له درناوی نه کړو، په خصوصي توګه د پرمان صاحب چې راغی او موږ له درناوی را کړو. ډیره زیاته مننه خبر صاحب. که دغه ملګرو سره خپله پیژندګلو شریکه کړئ لنډه شان. نقیب صاحب زما نوم خو عزت غفار دی او قلمي نوم مې عزت دی او د سوات د ګلورینې سیمې سره زما تعلق دی، د پیانو مې کلي سره. او د سعودي عرب په دې شګله نه بند ځمکه باندې تقریبا د 1415 کالونه دلته کې میشته یو او د مسافرۍ د ورځې شپې سبا کوو. ډیره زیاته مننه عزت صاحب، خوشحاله اوسې. عزت صاحب شاعري د څومره وخت نه کوي؟ یاره شاعري خو زه به تا ته څه ویم چې دا وایرس چې ونو دا به مونږ کې د ماشومتوب نه و او د ماشومتوب نه جو دغه کوو، خو په خصوصي توګه چې مونږ اقدام ښودل نو په کال 2012 کې ښودلی دی په ادبي تنظیمونو کې او مشاعرو کې سا اغستله. ستاسو ادب کې استاد یاره نقیب صاحب جو بالکل او ادب خو شاعر خو تا ته ما ووی چې دا وایرس په مونږ کې د ماشومتوب نه، خو بیا دریاب صاحب چې نو دا غنو ډیر زده کړه کړل، زمونږ لارښود دی او ډیر پوه لارښود انسان دی. ډیره زیاته مننه عزت صاحب. اتر دې دم کتاب عزت صاحب تاسو یاره کتاب خو جو مرګرو مو شوخ دی او زمام په خپل باندې شوخ دی چې کتاب وکړو د مرګرو په خواهش باندې مواد ولا سره برابر کړی دی او ان شاء الله په دې کال نیم کې ترتیب برابر کو. ډیر زیاته مننه. الله دې وکړي تاسو دا کتاب منظر عام تراشي. موږ تنم خوانوالو دا کوتن کتون کې تنم خوانوالي. عزت سے ډیر زیاته مننه که کلام شریک کې عمل کړو سره. سیدا مننه یاره شریکو دا غنه مخ کې او سو شیرونه دی هغه بر سره شریکو. وای زدا منم چې ستا د فکر مطابق نه یم. زدا منم ستاسو د فکر مطابق نه یم، خو مطمئن یم چې ملګرو منافق نه یم. مننه. زدا منم ستاسو د فکر مطابق نه یم، خو مطمئن یم چې ملګرو منافق نه یم. او څومره چې ستونزې وي رب دومره حوصله راکوي. څومره چې ستونزې وي رب دومره حوصله راکوي. عزت زکا ګلمن زه د خالق نه یم. ډیر ښه، ډیر ښه، ډیر زبردست. مننه. کلام بر سره شریکو نظم نما کلام دی. وای چې د عشق پرنج اخته کوم عاشقان شي، چې د عشق پرنج اخته کوم عاشقان شي، هغه بیا د عشق لوی لوی طبیبان شي. ډیر زبردست، ډیر ښه. مننه. او د خوشحال رحمان کمې به پوره نشي، د خوشحال رحمان کمې به پوره نشي، پښتانه کټول د سیل می شاعران شي. مننه. د خوشحال رحمان کمې به پوره نشي، پښتانه کټول د سیل می شاعران شي. او د پولیس او د ولس خوګرشته ده. پرمان صاحب، د پولیس او د ولس خوګرشته ده،
خو پولیس چې د اولس محافظان شي ډیر زبردست یاره مننه د پولیس او د اولس خوګرشته د خو پولیس چې د اولس محافظان شي او بدکارایلا بسوک سوچ کولای نشي بدکارایلا بسوک سوچ کولای نشي چې او سوترې په بازار کې اویزان شي مننه او نور قامونه د یو بل سره ولاړوي نور قامونه د یو بل سره ولاړوي پښتانه دي چې د یو بل دښمنان شي مننه او چې اصلاح د چاپیر چل کولای نشي چې اصلاح د چاپیر چل کولای نشي خیر ترې نشته کټول خلک علیمان شي مننه چې اصلاح د چاپیر چل کولای نشي خیر ترې نشته کټول خلک علیمان شي او داسې خلک په قسم دی که پوهیږي داسې خلک په قسم دی که پوهیږي د تعلیم سره سره چې جاهلان شي مننه داسې خلک په قسم دی که پوهیږي د تعلیم سره سره چې جاهلان شي او بعضې خلقو باندې کور کلی ورانیږي بعضې خلقو باندې کور کلی ورانیږي خو په بعضو باندې ټول قام یتیمان شي مننه بعضې خلقو باندې کور کلی ورانیږي خو په بعضو باندې ټول قام یتیمان شي او چې د قام په سر د مال او سره تیر وي چې د قام په سر د مال او سره تیر وي هغه خلک بیا د خپل قام اتلان شي مننه چې د قام په سر د مال او سره تیر وي هغه خلک بیا د خپل قام اتلان شي او چې د قام او د لخکر نه لار جدا کړي چې د قام او د لخکر نه لار جدا کړي داسې خلک بیا د نورو غلامان شي مننه چې د قام او د لخکره لار جدا کړي چې د قام او د لخکره لار جدا کړي داسې خلک بیا د نورو غلامان شي او بعضې خلک ډیر زیات مینهناک وي بعضې خلک ډیر زیات مینهناک وي خلک ټول د زمانې ورته حیران شي او ای عزته اس کمی ورسره نه وي چې خالق په کومو خلقو مهربان شي مننه ای عزته اس کمی ورسره نه وي چې خالق په کومو خلقو مهربان شي او زه عزت د صلح لوی علمبردار یم په پردي شرمې ریخې ګریوان شي مننه ډېره مننه او ډېر مخکینی زوړ کلام دی تاسو ترې ډالی وي وایي کلي ته راشه په ما ګرانه مسافر جانانه بغیر لتا نه دی پیکا په منګ اختر جانانه مننه کلی تراشه په ما ګرانه مسافر جانانه بغیر لتا نه دی پیکا په منګ اختر جانانه او څو ورځې ژوند دی سبا څه پته چې څوک بنوي زه چې په خلا شو په دې ژوند نشته باور جانانه مننه او ښکاري بې لوزه شوې ګړۍ د انتظار ختمیږي چاپېره ګورم نه راځې مې په نظر جانانه مننه او ستا د اجران په تورو شپو کې د وصال په تمه د لیونتوب را باندې کیږي نور اثر جانانه مننه او چې ستا یادونه را په یاد شي کله تا یاد کړمه ذکر دې وکړم په غزلو کې اکثر جانانه مننه او عزته عزت بزیر سور گلاب د محبت ورکوم ستا د راتلو که په ما چا وکړو خبر جانانه مننه ډیره زیاته مننه.
عزت صاحب خوشحاله اوسئ چې مونږ له دې وخت راکو الله دې آباد لره اوس داسې په زړه دې څه خبرې ملګرو یاره زما خو تا ته پته ده چې مونږ قام پرس یو اساس یو په دې معاشره باندې د شاعر سړي ډېر ژور نظرې ځکه چې هغه غریب اساس هم وي او بل خو قام پرستي خو په هر شاعر کې به وي نو زه دا ټولو پښتنو ته دا یو درخواست کوم د ټولو پښتنو نه دا هیله لرم چې پښتنو یو شی یو شی یو موټی شی یو وجود شی کله که مونږ وګورو که نه نو نور قامونه مونږ وایو پښتانه قام پرست دي خو پښتانه قام پرست نه دي په نورو قامونو کې مونږ په عرب کې پاتې کېږو په عرب کې چې قام پرستي ده نو دا په بل قام کې نشته که ته زمونږ په هیواد کې وګورې په هغه خلکو چې کوم قام پرستي ده لکه که ته په سند وګورې پنجاب وګورې نو په هغه خلکو کې چې کوم قام پرستي ده هغه په مونږ کې نشته زه دا وایم چې د یو بل سره مینه وکړئ د یو بل سره مینه وشیندئ په خپل چاپیر چل کې د یو بل سره ښه اخلاق استعمالوئ یو بل سره مینه کوئ د یو بل عزت خیال ساتئ د یو بل عزت کوئ نورو خو زمونږ دغه خبرې وې او ملګرو سره شریکې کړې ډېره زیاته مننه عزت صاحب ښکلی پیغام و دغه پښتنو دپاره غرمه وه تودې شګې د عربو وې ګرمي وه غرمه وه تودې شګې د عربو وې ګرمي وه مزدور هم په ګریوان به مې خولې پاتې کېدې هر چیرته چې ملګرو خوشحاله اوسئ د الله په امان السلام علیکم.